درخواه دا تاسو ورخواد ما بچی چلان کی د دې مینه وغه دا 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 وارس تکی چلان اسو لا دا تا خو نور ختم دا غسی وسر خو و ته مور شي له کال بزای په خدای دا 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 د کیندې په ولایت کې دا سرخه کړه بس غلیمت گیر سوی ده یا فلم داری ده و غز ما ده زیده ول وات هیری دینگ تا دای کده دا بلا ار پا خدای سخرا خلای ده ها سنگا پاسا ار سنگا پاسا سستر میل تا دای کده گوده دا بلا خواهی کرا ونو و دا برای زور رخنی وات هیری دینگ تا دای کده بالا ورخنی و دا سرخ کمی خوشوی ورور تا دای کت دا دا ننه و پیدیر دا دا ننه پانس کی و پیدیر تا دای کده گیده موت پایاس اسو ول وات هیری دینگ دا دا ننه نستی دا دا تایری یا په قسم به خدای دې وښه ما کا دا دغه دې غاز اش کور دې زما په برابر چې بچن ورو چې بو ما کا واغه ته وبو شي دا هغه په پک شي دې یت سما شي نه دې په دیو دې ونی صاحب شي دې مرده کا څنګه سم خلاص دې دا زوس د ګور شي پورته پورته څه بلا دا تایره دا شي دې اټواله دا اندل دې دا شي دې ما څنګه درځه دا دې ول وات هی ریډینګ ا د پیر صبر دې دا سرخه کړه دا ولا انا سرخه کښین پات سوي د شو تیل نه دروره که خراب سوي د بلا وهلیر خدا د پات سوي د بلا خره دا غا د شاشک شری او واسې خوان وکي په ایمان شي دا خو د دې از سر رر ا یت ته سخر سلن ار په خدای ته سلن سره دې که څه بلا دې انډواله څه خاور بکشي کی دې دا څنګه دې رسوي لري دا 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 فروار بره دا دا بلګي فروار لکه ته شو سم فروار ول انډواله دا خو ای ډاټ دی په خدای دا څه بلا دا ما بچی خپل دا دا دغه ګوره شه هغه چې شي ورته وایلی دته هوا کشي دا هوا کشي او رب دی په کور غم کوي ما تر خو دا دغه ورشکې از ما دا زوی دا ول وات هی ریډینګ دا